خبره مې دا کوله که نه چې آیا دا واده په پلار باندې لازم دی د بچي او که لازم پې نه دی. پلار به خامخا بچي ته واده کوي، دا یو مسله ده که نه ده، د بچي حق دی او که نه دی. نو مسله دا ده چې کله بچی بالغ شي او په لاسو خپو باندې روغ وي، معذور نه وي، د ده نفقه په پلار نشته. بیا د بالغ بچي نفقه په پلارو نشته چې کله بچی معذور نه وي، بلکې په ده باندې د مور او پلار نفقه ده. بیا چې کله بالغ شو دی به اوس پیسې ګټي، چا له به یې راوړي؟ مور او پلار له به یې راوړي. مور او پلار به دله نه ورکوي. نو د ده واده ګورې په مور او پلار نشته دی. ښه دی وایي زه غټ سړی شوم او ما له مې پلار واده نه کوي، ځان له وکړه که نه، پیسې وګټه، تا له به دې پلار واده کوي، څه چرته دی؟ نو د بچي واده چې دی دا د پلار باندې نشته، دا د بچي په حقوقو کې نه دي، په والدینو باندې. بچی چې بالغ شو په لاسو خپو روغ دی، ځان له دې واده وکړي. ها کو چېرته د پلار طاقت رسېدو، پیسې ورسره شته دی، طاقت یې رسي، نو په بچي دې دا احسان وکړي، په بچي دې دا احسان وکړي چې هغه له دې څه وکړي؟ واده وکړي. ځکه حدیث مبارک کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام وفرمایل وی ای د نوجوانانو ډلې څوک چې په تاسو کې طاقت د واده لري ځان له واده وکړي، ځان له څه وکړي؟ واده وکړي. او څوک چې در پکې د واده طاقت نه لري نو هغه دې روجې نیسي، هغه دې روجې نیسي. دا روجه د انسان خواهشات ختموي. اوس یو سړی د واده طاقت یې نه کېږي یا واده یې لا شوی نه دی او ګناه کې مبتلا کېدو یاره دا، نو دی دې څه کوي؟ نبي علیه السلام علاج ښودلی دی که نه، دی دې څه چلو کړي؟ روجې دې نیسي، دی دې روجې نیسي، د هغې سره به د خواهشات ختمیږي. دا علاج لیکلی ښودلی دی موږ ته نبي علیه الصلاۃ والسلام. نو دې حدیث نه معلومیږي دا چې نبی علیه الصلاۃ والسلام نوجوانانو ته ځان له ودونه وکړئ، پلارانو ته ولې نه وویلي چې تاسو له ودونه وکړئ. ښه ها د پلار طاقت مه وي چې رسي نو بچي چې واده کوي نو دا پې د پلار څه شی دی؟ احسان.